د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې عائشہ صدیقہ للبنات نن فارغیږي تی بنات دا پید رب دی احسانات نن پی باران دا رحمتونو راوریگی ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې محتمم مولوی عبدالرحمن دے مفتی اشتیاق سے قدردان دے زرش مفتی صاحب احسان دے زرش مفتی صاحب احسان دے عبدالعزیز سے پمنگران دے د محتمی می چند جنا ہم زاریگی بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې زاہد اللہ سے مورے پردے مولانا الہام دزڑ سر دے بل مقاری ابو بکر دے ہر یو استاذ بختور دے د علمیت فلک شمس غنتی زلیگی بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې خوشاله نن بنت خوش دل دے ور سر بل بنت اجمل دے بنتی چراغ سید یو فصل دے بنتی چراغ سید فصل دے بنتی چراغ سید یو فصل دے دا پہ انسان دلمی زل دے دویت صادر دا پرغت ور پسر کیگی دویت صادر دا عزت ور پسر کیگی بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې بنت گلزادہ پاغشان ورسر بل بنت سید رحمان ورسر بل بنت سید رحمان بنت عبداللہ نا قربان بنت عبید اللہ قربان ہم بنت امیر نواز خان ہم بنت امیر نواز خان بنت انتخاب ہم فدی ٹولو نازیگی بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې یاد راته بنت عین الله دے بنت خان لم ورسر دے بنت سیرا شپ بیا بیا دے زینب و محمد بیا بیا دے علم تیارو کس بن سبا دے تورو تیارو کی علم سپن مشال بلیگی بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې د عائشہ صدیقیہ نفارغیږي بناتے خويندې ډېرې خوشاليږي بناتے خويندې بناتو نن چادر پوشیدا ټپي درب مهرباني دا کور کې لو یا خوشالي دا ورته هر چا مبارکی دا ورته هر چا مبارکی دا مولوی
مخلص عثمان ورتن نظم ڈالے کیگی بناتے خوندے ڈیری خوشحالیگی بناتے خوندے دا عائشہ صدیقیہ نفارغیگی بناتے خوندے ڈیری خوشحالیگی بناتے خوندے دا خلی کلام ریکارڈ کړل شو په خوږ आवाज د جناب حماد الرحمن احسنی رابطی نمبر مهیروي 0336 316 7936 WhatsApp نمبر دے 0312 94 27 408